बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कदरमनो गतुनको द एमएस एक्सेल 15 क्लास सरा सासु पदराना खिदमत के हजरियम हिदायतुर रहमान यूसुफज़ाई ग्रानो कदरमनो गतुनको एमएस एक्सेल की दे तदी वक्त पूरी पकी मुंगा सजद कड़ा कड़ी वा नोर बमा फोड़ान दी जू नो राजे जमा सरा होसे ग्रानो कदरमनो गतुनको एमएस एक्सेल की दे द डेटा मेन्यू पूरी मुंगा रागलियो डेटा मेन्यू इख्तिताम तर रसीदलो अनन मुंगा नवी मेन्यू शुरू को चागी तवेली शी रिव्यू मेन्यू ग्रानो कदरमनो गतुनको रिव्यू मेन्यू से शेदे नो रिव्यू मेन्यू ची द ग्रानो कदरमनो गतुनको कल की तासु प एमएस एक्सेल की स डेटा कैलकुलेशन के स डेटा पे एंटर के दागी तासु नजरसानी कول غواړی दागी रीची के कول غواړی نه تاسو د کم مینیو نه کولی شئ هغه تاسو د ریویو مینیو نه پای کې فرست آپشن کې دی ګرانو قدرمنو کتونکو زما سره راځي سپیلینګ آپشن دلته ما کمپیوټر ولیکو ګرانو قدرمنو کتونکو تاسو په ګورئ تاسو به ابزرو کوئ چې د کمپیوټر د سپیل چې دا غلط دی نو ګرانو قدرمنو کتونکو زه د دې ځای نه چې کومه سپیلینګ نه دلته ما د سوی وی ناٹ ان ډکشنری دا کم سپیلینګ چې تا ورکړی دا کم لفظ چې تا ورکړی ګرانو قدرمنو کتونکو ما د سوی چې دا په ډکشنری کې نشته سجیشن چې موږ ته دلته راکړلی ګرانو قدرمنو کتونکو پای کې 3 راکړلی پرس که زه کمپیوټر لیکل غواړم نو دې ځای کې نو زه چې کوم چینج به وکړم پرس که تاسو چینجز په دې کې نشئ راوستلی نو اګنور ونس او اګنور آل او ایډ ټو ډکشنری د دې ځای کې تاسو کولی شئ پرس که تاسو چینج کوئ تاسو په دې کې ډېر لوی ټاپک راغستی یا د یو نه زیات ورډز په دې کې د سپیلینګ غلطي تاسو د دې ځای نه چینج آل باندې سلیکټ کولی شئ دلته به زه چې کوم چینج باندې به سلیکټ کوم ګرانو قدرمنو کتونکو نو دلته ما څه میسیج راکړو چې د سپیلینګ چیک از کمپلیټ فار د انټایر شیټ نو ګرانو قدرمنو کتونکو سپیلینګ زما سره سی چلو شو دلته زما سره ټیک شو دویم نمبر پکې راځي ریسرچ راځي نو ریسرچ دی ګرانو قدرمنو کتونکو د دې کمپیوټر ورډ سره تاسو پرس کا ریلیټډ متعلق چې د دې سره کوم ډیټا دا غا سرچ کول غواړئ نه تاسو د دې ځای نه سچل کولی شئ سرچ کولی شئ په دې ریسرچ آپشن باندې وکلیک کړئ زما سره نو دلته په دې ایرو په زما سره دغه کوي نو دلته سچل پوشي سٹارټ سرچینګ بس زما سره سچل سٹارټ پوشي نو دلته د کمپیوټر سره چې سم متعلق ډیټا واغې زما سره سچل کو رواغه دغه شان تاسو د هر ورډ سره تاسو ریلیټډ ډیټا د دې ځای نه سچل کولی شئ راغستې شئ بل آپشن چې پکې دی ګرانو قدرمنو کتونکو هغه زما سره دی کمنټس آپشن دی پکې زما سره کمنټ آپشن چې دی ګرانو قدرمنو کتونکو فرض که تاسو سډیټا ته کمنټ اډ کول غواړئ نه د دې ځای زما سره سچل کولی شئ زما سره اډ کولی شئ زما سره دا ما کمنټ اډ کو نو ګرانو قدرمنو کتونکو دا چې دی زما سره د کمنټ آپشن دی زم چې ماته نیکسټ کمنټ چې په کوم ځای کې پروت دی هغه ماته وښایي نو ماته یې چلو کو نیکسټ کمنټ اوهو ماته شو یې کو ماته بیا یې نیکسټ کمنټ ماته شو کو زه چې کلیک کوم دلته نو بل کمنټ ما نه دی اډ کړی ګرانو قدرمنو کتونکو نو دلته ما دا آپشن راوست چې بل کمنټ نشته پریویس ته ځم نو پریویس ته زه دې ځای کې نه تللی شم بل زما سره نشته نو سجل کېږي مخکې نه ځي پرس که تاسو چې دی شو آل کمنټس نو دلته ما سره سچلو کمنټس ټوټل شو کو د دې ځای کې تاسو کلیک کوئ په دې باندې نو کمنټس په خپله غایب شي پرس که تاسو د دې ځای کې سچل کول غواړئ شو آل کمنټس تاسو د دې ځای کې سچل کولی شئ زما سره دا چې دی زما سره کمنټس تاسو د دې ځای نه ډیلیټ کولی شئ د دې ځای نه فرض که زه په دې ډیلیټ باندې وم زما سره کمنټس چلی شو ډیلیټ شو زما سره دې ځای نه زما سره چل کېږي کمنټ ډیلیټ کېږي نو ګرانو قدرمنو کتونکو دا چې زما سره د کمنټس آپشن نو چلو زما سره په دې کې تاسو کمنټس ورکولی شئ کمنټ ډیلیټ کولی شئ کمنټ شو کولی هم شئ هډ کولی هم شئ زما سره غایب کولی هم شئ دلته بل آپشن پکې راځي ګرانو قدرمنو کتونکو زما سره پروټیکټ شیټ فرض که تاسو کوم شیټ دی هغه تاسو پروټیکټ کول غواړئ نه تاسو د دې ځای نه پروټیکټ کولی شئ دې ځای کې تاسو نه پاسورډ غواړئ فرض که زه دې له 1 2 3 یو پاسورډ ورکړم
د دې نه په هغې کلیک کوم نو د کنفرم کولو دپاره د یقیني کولو دپاره بیا تاسو دوباره سجل کوئ، پاسورډ به ورکوئ. نو د دې ځای کې ما پاسورډ ورکړو، زما سره شیټ څه شو، نو دلته ما سره څه میسج راکړو چې لکه دا چې دی پروټیکټ شیټ دی، په دې کې لکه تاسو ډیټا نشئ انټر کولی. دې ځای کې نه تاسو سجل کولی شئ، شیټ پروټیکټ کولی شئ، محفوظ کولی شئ. د دې ځای کې نه ان پروټیکټ کوئ نو تاسو پاسورډ بیا دوباره ورکوئ. نو سجل پوه شئ ما سره ان پروټیکټ پوه شئ. اوس په دې کې زه سجل کولی شم، ډیټا زه انټر کولی شم. د دې ځای کې نه تاسو سجل کولی شئ پروټیکټ ورک بک. ستاسو چې کوم ورک بک دی هغه تاسو ټوټل د دې ځای نه پروټیکټ کولی شئ. نو ګرانو قدرمنو کتونکو دا چې زما سره د ریویو مینیو چې آپشن بل پکې راځي شیر ورک بک، کوم ورک بک چې تاسو دی هغه تاسو شیر کولی شئ، پروټیکټ اینڈ شیر ورک بک. نو ګرانو قدرمنو کتونکو دا خو چې دی د ریویو مینیو آپشن دی. نو ریویو مینیو چې د زمون سره اختتام ته رسي، نو د نیکسټ کلاس پورې مال اجازه راکړئ. د الله په امان، الله نگهبان.